بسم الله الرحمن الرحيم والقرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هيله د جوړ وسي خوشاله وسي وختونه په خیر وي تاسو به شاز د ژوند په ورځ په خیر او خوشحالي په تاسو باندې تیریږي کندهار شهر دی او پاتاسو دا چا خبره شیدان چوک دی له خیر سره او شیدان چوک دی او په شیدان چوک کې تاسو په ایږي ملګرو نن د خیر سره چیرې ځم نن د خیر سره چل زینو ته ځم کم چل زینې یان دي څلويش زینې چې خورا تاریخي ځای دی او پاته سو ډېر خلک لیواله دي چل زینې ووینو نو چل زینې به اور باندې د خیر سره ووینو دا معلومات به هم وکړم چې آیا اوس اجازه سته کنه سده چې چل زینو ته وخیږو مش خدا دی سفر پویل کی د شیدانو چوک څخه ملګری ټور را سره دی نو یو چیلنج هم لرم د خیره چیلنج هم په اجرا کوم په ملګرو باندې کچیر په هغه صورت کې په چیلزنو کې راته اجازه راک هغه په دې خاطر باندې چې دا هغه چیلزنو څخه شارم ټول باندې زه او نشځو صحوته کورونا همستا نو هو به ګورو چې مخته څه پیښیږي تاسو راځي فلحال تر چیلزنو پرې څو مهم او شایستان زرونه در شهر ده را سر سکی را سر ووینی در خیره رازی گرازی ما وستایو را ورسدو لخیر سر مرویس روختون تا چی ده چنایی شفاخانی نم هم لری مرویس روختون نم الگورو تاس تو لاس پا دواسی پر بردگار دی هر مریض ده کاملا شفا وارکی در لا پاک جل جلال خود در بار سخه ده کاملا شفا مشتن کیو مرویس روختون دی مرویس روختون هم یا پخوانه روختون دی چی تو مهمی او پا تسو چانگی لری جنوب غرب اوزیس خدا تو ولایتو اوزورت هایی خلق پراماتی او خلق برتراجی مرویس روختون تا اوز دایی موش دن چوک دسو کیجو رسیجو جان چوک ته خورا ورسېدل له خیر ان شاء الله تعالی جان چوک سره خپل بل روختون هم دی چې هغه ندری روختون څور تا اینه درې رښتونه ورته ویل کیش او د دې پر مخه مخ چې کوم نیوی دکانونه د دان تاسو ویني او دلته د ډان د چوک شرمان هم ست مثلا یو د درای شرمان دی یو د ډان د چوک شرمان دی د ډان د چوک شرمان چې یو څه استعمالی دی نام شدی در باندې وینم دا څه دي شو رمان او دلته ورپسې هغه څه ورته وایي ما بس دي ملګرو دغه بندیانو ته هم دعایې وکړي چې پروردګار یې په خیر خپلو چیانو بچیانو پورې څه کړې ورسوي پروردگار دې بس ته ټولو هم خواره شي پروردگار دې ټولو باندې بس رحم وکړي امین چل زینې د دې ځای سلام علیکم او غچل زینې دې وینې او غچل زینې دې موږ به اوس سر ته خېژو ان شاء الله تعالی ونی او غچل زینې دې او دا به د زړه شارت څه کم چې مثلا د سید پیمرا چې هغه زیارت ته او همداسې نارنج ماڼۍ ته لاړم چل زینېږه دلې ور وخېژو ورسره ته پوښتنه وکړه سر دې خلاص شو دا خو د برق جکشن نه کچیش دی دلته پوسته ده د دې پوستې څخه باید چې مثلا
اجازه واخلا او پات سوسو او ګورم ګور دا مخه مخلار لبره یشي دا چل زنی دي ازه ته بخیر یو خل چل ویش زنی دي تختی دا کار او تختی هم زره بولی دا نه من دا کړم دا چې په پردا پم او دا پارک به دا چې مش بدل تو گورو چه مثلا به دې ځای اجازه چیر واخلو او چیر لار خو پورته سه ده وای چې زنه دغه نه به چل زنو پارک دی دا فرق چې دی هم ګور هغه څور ته وای چې زنه تفی فرق لري او هم مرته دې دا پارک ته خوراو لولخه چل زنو ته د ماشام ځانو ورسته پریږي ولې ځوانه ستړي مې شه ماشام ځانو بعد نو چی شته الله خپل ته کورونه نه باندې شه دا خطر نه پریږي اجازه چې جی واخ مشر چیرې یار مشر له ته پاګه دغه کې دی اغه لار شي د کومندنی لا پوسټلار شي را یا کومندنی نه دلته د غدي خپل منځ کې لري موټر روزي له تاسو مې پرېږدي کومندار ورس درس دا ورس په چپه راست نه کار موږ ورس کی اجازه را کړو سي سي هر وخت بل فری کو یار ښه نو دا غ اورور په و شيره اوه دا غ کس چې دی مثلا پارک والا دی او کښنه دل چشتي پرېږدي پرژدیه؟ اوه اخته در زن؟ اصلا پرژدیه صاحب راگه که نه پردوله بیاوه شو؟ دا خلق پرژدی دا بخیر دا خلق پرژدی؟ اوه از پا خبرم دا مفکر گرد کم خلق پرژدی؟ دا هستس تس پرژدی؟ دا زیادی ورسه ملمات چور سروکه ملمات چور سروکه در زن ملمتر بود بورده که؟ که فریشه ویده ورسه خبرم یه لجو که دقیق خواه بیا مردی سازه سامه سیدی تو زنو پارک چل زنو لپاره جوړ شوی دی خلک چې چل زنو ته راځي نو بس دا پارک ته هم راځي او دلته به حساب ورکړي دا ښه زنه ظاهر جای زنانه دلته پوسته ستا دا پوسته څخه به اجازه واخلو او ورته ووایو چې مثلا څنګه کار دی اجازه ستا که نسته الله بسم الله الرحمن الرحيم جزا سلا طول شهر من ميجون گرو جانا زايدا مسلين کو وينا بنج سر اخلاصو دلتا سو دواي كورونا من ميجي نو ده ماشام ده ازان روز دواي تاسو کولای شئ ماشام ده بازانه بعد موږ تصویر نو رازي نور جریان به روز بخلاف امان دایسه بس ملګرو د دې ځای چل زنو پارک باندې میږي دلته ورغلی وو و دغه ځای ته کوم چې مثلا دغه چل زنو یو پوسټه ده لیدا دا مو خلکو په وینا باندې وینا از موږ د شهر خلک کولای شي چې د ماښام د اذان بعد و چل زنو ته وخیږي بیا کورونه نه معلومیږي او بهرنیانو ته بیا وای اجازه ستا چې هغه څور ته وایي د ورځې وخیږي والا نو بهرنیانو ته در څه اجازه ستا مګر زموږ تسته شهر خلکو ته اجازه نشته پروا نه کوي خیر او خبره مې دا درته کوله مال خبره د جواز خو جواز موږ سره ستا ول نه دا مکتوب غواړي مکتوب بیا اطلاعات کلتور ورکوي بهرنیانو ته ځکه هغه بیا جواز نه لري مکتوب ورکوي او پاته سو څه ورته وایي څوک چې جواز لري هغه د ښار خلک چې وي هغه د ماښام دخوا ورختلی سي اما کوم کسان چې بهرنیان وي بهرنیان بیا د ورځې هم ورختلی سي بس د دې چل زنو څخه څه کوی سي لیدنه کولی سي مګر نو موږ خو بهرنیان نه یو کاشکې موږ هم بهرنیان وای بالا به موږ هم مکتوب راخستی وای ورختلی وای والله خو خیر
خیلی با کار دیده خیلی سره شهر مرسا بایچ پاپ کتو بوا نخنسا آچشت؟ آتور جانا؟ هم دا که کاری نو اینو امینتم زبارا با مکتوب اخلونم موش خبا شهر دی واد منیر مکتوب دا زوریت نستا بایچ موش وای دا ماشان دا زن رایسی و کوالی سیس رایسی زکر دورزی بیا غا چورتا وای وای دا کورونا ملمیجی پا دی خاطر بانی وای دیم شو وای کورونا جی دورزی چی خلق روحی جوی چوب لا پر کچاکی لارا بانجی دا خلق چلزنوات ور خطیلی دی ملگرو نو دا خلقو غاو کریدی اوزیت خبر کریدی اوزی والا وی مشتا مثلا ویدی جیش دورزی ایت سوک مور پیش دی بیل بحرانیانو ماسی انو زموش دا شهر خلق چور پیش دی اغا کوالیسی چی دا چوب جوزف خدا ما شام دل منزه ورست بیا و چهل زنوت ها که جمعان ده دشپیخ تصویر ننی ولکی جن ده دشپیخ زایی کتل کی جسا ده خلاص و مهم و بس ده غری خیر و بس کاش که مجم بحرانیان سو ده بحر سخراس و بلا بیا مشکل نست زی چه زو ترجانه؟ دغت ابو بلارس له خیر سره بابا سره ارغنده ارغنده ته ابو بلارس مکتوب ته زوره او چیستی ارغنده ته ابو بلارس سره اخلاص مکتوب نه وای مکتوب وره وای دا مکتوب کو په دې خاطر دې بهرنیان لپاره هغه اجازه اخلي خو وسوځه دا هر شی اجازه چې بهرنیان واخلي هغه ځای هغه کار کولای شي مثلا هغه ځای تور خطلای شي او مشتش چې مثلا زخپل وسط سلور چې شو ولایت جواز لرم سلور چې شو ولایت کې مثلا زګر زیاته لای سم اما ویډیو هم کوای سم خبرم کوای سم اما نه پوهیږم چې دا غزای کې څه مشکل دی څه خبره ده چې مشت اجازه نسته مش وا کې وای چې تاسو روخې کورونه مال میږي بهرنیان چې روخې بهرنیان به کوروته نه ګوري مش کوروته ګور دا دا به دا مطلب ورکې یو وا چې شته هغه مل معنی چې نه معنی قانون بدو هغه مل معنی چې خو نور بدو او تاسو خو نه د شهر خلک اس ماشام ده زانو به شخیر من ګور بس زی چې زو بس از چنانی شب خانی خود شب اینجا با کارت سو در خیر سر بارا با انشالله و تعالی در خیر سر چو کن در بابا سیب زیارت بابا دیده که ماما چلیز سیری بیم دیدی که اتونی ماما جان ماما تو کسی او بس بودی شکر الحمدلله اللہ کسان السلام علیکم و رحمت الله برکاتو دوستو که بولو السلام علیکم آواز تو بلند کرو السلام علیکم و رحمت الله برکاتو یارو دوستو السلام علیکم ہم لوگ جو ہے ساڑی بہت پرانا زمانے کا بنایا ہوا جو ہے تاریخی ایک چیز تھا جو ایک پار تھا اس میں 40 سی ڈی بنا ہوا تھا ہم لوگوں کو نہیں چھوڑا تو کس لیے یہ سرکار نے بولا نیچے گھر ہیں اوپر جو ہے پہاڑ ہیں یہ پہاڑ کے اوپر جو تم دن کو چڑھتے ہیں پھر ہم لوگ نہیں چھوڑتے ہیں خواہ مخواہ ایک گروہ والا پھر جو ہم لوگوں سے ناراضگی کرتے ہیں اس وجہ سے سرکار نے ہم کو نہیں چھوڑا سرکار نے بولا کہ بہرنیوں کو باہر والا لوگوں کو چھوڑتے ہیں ہم لوگوں کو یہ شہر والے کو نہیں چھوڑتے ہیں کیونکہ آپ وہ پردے سے آیا ہوا ہے اس وجہ سے اس کو چھوڑتے ہیں جو خواہ مخواہ بہت ٹائم سے نہیں آیا ہوا ہے دیکھا نہیں ہے اس وجہ سے اس کو چھوڑتا ہے اس کے ساتھ جواز بھی ہوتا ہے خواہ مخواہ اس کو دیتے ہیں ہم لوگوں کو جواز ہے پھر بھی ہم لوگوں کو نہیں چھوڑتے ہیں وجہ اس سے بولتے ہیں تم لوگ پٹھان ہیں خواہ مخواہ گرو مرو والا کو دیکھتے گھر والا جو آپ نے جو بہت ناراضگی کرتا ہے اس وجہ سے نہیں چھوڑا درست است ای 40 زنے آپ نے سی ڈی آپ نے دیکھا ہے بچپن میں آیا تھے نے جی جی کب بہت پہلے کا جو دیکھ 20 سال پہلے تو چند سال ہاس ہمارا بھی 24 سال عمر ہے خام خا جو ہم چھوٹا تھا پرسے نہ دے وے انگلی اردو ہمارا تو چند سال ہاس 25 کال دی
نه نه پکش نیواده این دلیل جل خیره سره نو داریم الگرو مامان پا اردو بانده خبری در سره وقت رایده چی داشت مزمونو داشت کسه و نو بابا صاحب زیارت پی گیا هوا ہے؟ جی ایک دو دفعه گیا ہوا تا فیلی می او در کیا تم کو پسند آیا؟ در ہم کو در بار بہت پسند آیا جو بہت اچھا سا بنایا ہوا ہے بہت ایک نورانی پیر دری پڑا ہوا ہے نو در زین خود بابا صاحب زنی ہم سوانا دیر ایسی سر اخلاس ہو اگو بیخیر در سلویر جو جاگ سکا بیخیر دیر ایسی سر اخلاس ہو سر سر تا بے وخیر ہو اگو پا داغت سلویر جنی ہے کی باقا ہوئی سی آو نا در زین خیر سر تس در زین سی آدم خود زیارت اگو بلا بلا عرصو سیدی زیارت اگو بلا عرصو من کرو در زین چ جنزنا که نبیاد شپه ده خواهد تصویر خوان نکی سر اخلاسو که بیام ده خیر سر انشاءالله و تالله وقت بیده سو خوبیا بگو کن که نو نبیاده نو سید الگرو بابا سیب کتل دی او پاتسو شدی چی تاسی هم را سر او گوری کتلی خون دی خوبیا را سر او گوری ویز گمی سیدی چیز چه هم انشالله و تلایی در دکان تا بورتا سمون برو در زی چویه گرو چش برانی سو از موش موتر نواز دست باردی جنگل هم ارجو رکل نکی و ساکل ملگری نکی و ساکل ماما ایدر آجاو ای دکان کو دیکو ایتا کلان کلان خربزه هی اس کو کیا میں اردو میں بول خربوز بولتا ہے اس کو خربوز نہیں ہے خٹکے خونی ہے اس کو خربوزہ بولتا ہے اس کو خربوز بولتا ہے تربوز اس کو خربوزہ بولتا ہے اس کو کیا تربوز بولتا ہے تربوز یہ تربوز ہے ہمارا تربوز ہے بس مجھ تربوز دیں اس کو کیا کہتے ہیں یہ تو آم ہے آم ہے یہ کتنا اچھا آم ہے تو دیکھو سلام علیکم رو سلام علیکم دام جو جو داشت براستے جو رو رہا والله دا گرمی تا انسان لازان تنگا والی دا دورور پا وینا با انسان اخلاس یک تا خربوز را واخ با خطکی خربوز؟ او خطکی را خطکی سنگم خربوز نا اردو ندیزده او اردو ایزده و بیما در تولش دا دقه دی خربوزه است خربوزه است کابل است دیکه والله شان سنان چه سر چه جه یوانا نه دغه دین دواله په څوره دغه ته دواله دغه په 200 غنیده دغه په 200 غنیده دغه به دانم بسیر یوان دوانا څنګه ټکین دوانا سیر ماما جان ماما تو نا تربوز پسند هي یا خربوزه نه تربوز اچھا ہے نا تربوز اچھا ہے ہاں نو جوس کے جیسا استعمال ہوتا ہے جوس کے جیسا استعمال ہوتا ہے یک دانہ دغه تربوز راکه دا هندوانه راو سما پخا ده او دا څون غټه ده نه ده ماشاءالله دا لغه پټان شي ها هم دا ساده خلګ نه ورچی دا پټان یې نه او ساده خلګ نه شولای
واخی دغه ودانه خټکی در واخلی وې دغه اندوانه او پاتاسو ګلاس نست سان ګلاس نست بس دغه تربوز سی دی تراسی دکان ته خو دا به سمجه دم یا دا شنه دي درکم ګور اخر چې مندر کړی غم نشي شنه جام شنه او بخې خټ خټ اندوانه جا یخچال لري یخچال تاغز مو چوری سراو راو چوریس مازنه که کاشه که چوری سراو دیتا دار کسی بلن راو آده غر آو راسه از مو چه اخچال آوی آب نمو دی پروالی سخت و شهران خلق است والا تا کیجه و نمو دی پروالی دست کار ها؟ ترجمه شوی. وس برا واخل ما ربی التا وچ شو رور. مخه وچ ما بس تقول وفخشن. واخ چی چی؟ داخ چا زاویدا دامک. چی دی وچ؟ برمیدا. و یخی دی. و یخی دی. چی دی وچ؟ و ماخ گرانی. دمو نو گونی گرانی کلا قشجه. شا؟ و ما چی چی؟ و فقط اکشن. و فناس وچ. ماما جان، آپ کو کیا پسند ہے تو خود نه این طرف سر خلاص کو دا دا خاص خو خلاص آ جه خاص راسه سیده سیده کلی پتہ نہیں چل رہی ہے کس کس چیز آپ کو پسند ہے سیٹنگ کیس ہا سیٹنگ جو آپ کو پسند ہے لے لو صحیح ہے یہ سیٹنگ نا خراب ہے تو سر نہ سر خلاص یہ ضرور راسی لگا وہ کو جمادہ بخور سیٹنگ کیسے شو کوم شان رواچو یخ یخ شان کوم دی دغه راو دا غری دلته دی څه سود ماده نخته دغه مینه چی شو رواچو دا وبم یو څور واچو مرچانه وبم دی دا واخ وا سینه وینډ وانه سوال دغه وکي څوسه وڅاو شل وڅاو څوسه وڅاو شل وانه وڅاو شل وینډ وانه دغه وڅاو شل غني اسمه مې وځي چې غونه له وګه پاپر راکه سره خلاص سره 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 به ونیم سوال اصلي چې پاپر دی وځي شاو غونه ورته بسره نه نه کڅوونه انا جری وتره بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو یاران دا جخته جی پاپل خوری او موږ دا یو بابا سید زیارت رالو دو زیارت با او کل خیر سرم او برای بایی انشاءالله و تعالی داشه کشتی خواهد رو تکیر رو تکیر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات و ملگر سوری مسیح شایست بخیر از خیر خیراتی وقت بخیر دیم ترات نشان میگیلی وانی نشان باز ما ایزده ایست که ده کسی ما ملی ملگر و بابا سیب وصور دوائی اکشنه هری ولی ماد لسید اکی ترزی دوائی هر بادا داغ زنی ور خطیلی جو برو را در چل زنو با اغا سور توایی پا دا زنو که وقتی شو هم ثواب هم خورما هم با زیاراتو که دا خیره و هم با یو چه ساعتم تیر سه تو بیت چی من ندار خوشاله کیجی روح تازه کیجی نو داغ بات اغا کساس با کناس با تا
تولي بلا خبر غور زرور تولي راجع وزارات كسا تشيريج ولا كي بوزك كتيريج نو سا ناكيو بسم الله الرحمن الرحيم د بابا ولي صاحب د زيارات او مسجد شريف او هوټل او نور پروژو جوړولو زاي او هوټل دي ملګرو چې په خوانی هوټل دي وس تخریب شوی دي یعنی ډېر په خواسه خط تخریب شوی دي او دا د بابا ولي صاحب آرامګاه مقبره زیارت هم ده خالي زی چې له خیره سره زیارت وکړو تاسو هم راځئ د خیره څو ښایسته انځورونه یې وګورئ او تاسو هم زیارت وکړئ دا غي بنج کړی دي د کرن شرپو وای درځه زای موزي ښه فزي اوه اوه باندې بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على رسول خير خلق الورى وعلى آله وأصحابه نجوم الاهتداء اللهم احفظنا من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على الصراط يوم تزل الأقدام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أمين برحمتك يا رحم الرحمين وبخشي وبستدف بركات سرما وصور توائي مشكلات وستنزي حال كذا كتدا ستا دوست او پات ستات نږدې ستا ولې نو بس ملګرو زیارت مو وکړي له خیر سره اخواته لوړ نور زیارتونه هم ستا موږ به داسې وکړو چې انسان له جامه د دغه ښکلي ارغنداب او ښایسته ځایو هغه څه ورته وایي منظرې شرټونه انځورونه درته ونیسي موږ به داسې لاندې تاسو اخوا دا اخوا ټول بل خپل انسان لا جام پیږه راځي له خیر سره مامو جی جی اس جگہ پہ آئے ہو جی جی یہ بہت اچھا دربار تھا یہ بہت اچھا پیر تھا پہلے زمانے کا جو ادھر ہی کا جو بنایا ہوا بہت اچھا دربار ہے ادھر ہی آیا ہوا ہے اس سیٹ پر جو بہت
پہلے کا صحیح اٹھلتا بنا ہوا تھا ابھی اس کو جو خراب ہوا ہے اس کا بنانے کے لیے بھی یہ سرکار کوشش کرے بناوے یا کوئی ایسے آدمی ہو جائے بناوے بہت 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 بندے آ سکتا ہے ادھر ہی کھانا بھی کھا سکتے ہیں پردیس لوگ بھی آ سکتے ہیں خاں مخاں یہ بابا والی زیارت ہے نیچے بہت پہاڑ ہے اوپر پہاڑ کے جیسے بنا ہوا ہے ارغندہ ولس والی ہے نیچے جو ہے ندی بنا ہوا ہے باغ ماغ ہے سارا جو ہے بہت اچھا جگہ بنا ہوا ولس والی پہ اردو میں کیا کہتے ہیں ایک صبح ایک صبح جی ایک صبح ہے خو صبح بنا اور صبح نہیں کہتے شاید ایک صبح ہے بابا والی زیارت کا جو ہے ارغندہ ولس والی ایک صبح ہے پشتو میں اس کو ولس والی بولتے ہیں ایک صبح ہے بنایا ہوا ہے بہت پہلے کا جو ہے تاریخی بنایا ہوا دربار ہے بہت اچھا جگہ تھا شکریہ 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 مامو تو ملگرو زیارت وکر ہیلہ دچ بس سون زرون مد خوشی وار گرزی دلی وی زول خیر سره چکو دلتم زنی دی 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 پدی باندې چکو سړی ستړی کی چل زنو ته خیر کدا ځای ته چل زنو ته خیر خو جزا کی ته نه خیر څوا نبه خدیری زی شل زنی یو متر زنی جو تاسو وای دا رقم چې شخه راځي موږ ګور پروګرام در پاره سره ګوري زو هغه ته کېته زو حالت به مجلس کو دا درې چوکي ما واخسه نور کوشش وکې تاسو یو شی سره واخ هغه لې تب سره راځه دا چې وخت ما ماته ما چوکي تاسو کې بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو د بابا صاحب او همدا سید هغه د زیارت څخه راغلو او کوم ځای ته راغلو بل ورځ مده ځای ډیر ښه خوښ شو هغه په دې خاطر باندې چې یو ډیر ښایسته او بل لري ښه ښایسته تکیه ده او رودخانه ده لاندې خو نو ښایسته ښایسته کاریزونه دي نو په دې خاطر باندې دا ځای ته مو ځان ورسوئ ځکه چې بل داسې خوندور ځای راباندې پېښ شوی نه دی نو بس سامان سره راواخی بل څوک ته موټر سره دی راځئ د ملګرو سامان مامان سره راواخیستی له خیره نور ملګرې تاسو وه نو د خیره سره راځئ چې دلته مو د خیره یو څه ساتر تیر کړو السلام علیکم ملګرو زه دغه یم ښه تو خو دغه یې خو موږ وایو مګر دغه ډبرې چې دي دا ډېرې خطرناکې دي کوښښ وکړئ چې ښوی نه شئ خو ټنګر سړی یو ځای نه ښویېږي د چا غسلې سره نه کوي چات کوي مامو دې کیسه پاړې ای بہت خطرناک پاړې احتیاط کرو کیا انسان جو احتیاط سے چلے کوئی مسئلہ نہیں خیر بادار چمپلان میں دکار نہیں شوئیش خیر جزائی نور زم احتیاط کھو ماما احتیاط کھو ماما رازی لخیر سرم الگرو بسم اللہ الرحمن الرحیم لو بھائی دا ہمارا زائد ملگرو کم زائی کی چھے مجھ لون چھر گوکر ہمارا خوندور اور شیستہ زائدی نن بلا خیر سر دلتا منتی کا سامکو یا نو کہ سموین بے بیالتا سامکو چھو منیتا زائی؟ رازی دا به اوس کوم کار دی وره وو وایا وای را وغورځېږه نو ولې وغورځېږه دغه مازګری دي دا منطقه بیخي خوندوره ده ولا غوماش خبره ولا ده غوماش دوام نه دروړې ولا
ښه سن له خانه ته پلا کمرې چپه کې نو البته په ټي وي دیم بره چپه یوزې هغه چپه خلک نه زه په خپل چپه کې ما والله غماش جي غماش جي خواته د وبو غاړه د یخه خواده وبو غماش هم نسته دلته بيخه درون لارم ډوډۍ به خواته نه کېده دوغنه مي خوړې ما ور دوی ته وایم در چې شته ولې ما ده پرون چې لارم ډوډۍ مي خواته نه کېده تو غماش ګر ما به اجازه نه په خوله نه وتلې خپل راځو و خپل لګي به که چوکې دې چا نه زنوته صورت وای اجازه را کړی و چې زنی شو الته مې انځی کا چیلنج در باندې کوي خیر دې به در باندې وره او څه چیلنج او مالای د سپانسر سوی وغه بی بی هوا او پاتاسو او زی خورې کې له استرالیا څخه چیلنج پرونه څه کړی و سپانسر کړی و ول داس چیلنج وکي چې سلويش زنی جه و دا زنوته نفر په سیالي سره واچوي کار یو تر مخه جر وختي او نو کښکمو ته ویل چې موږ پرېږدې نو کښکمو دې زارې مته کوکنه ساسه زارې مته کول مقصد نه خیر است خیر مقصد به ولر سیس په باندې کې کده دغه د شپې هم نه یو کې د شپې د کوم ځای سره شرط نه سي ورور د شپې نه کیږي نو موږ ته ختلو واغم دا کله کله سربېر یو خبر دا غره چا به کوته خیر ورور ځنی په والا د غره په والا ما هغه مهم نه چې سره اخلاص بیا راسي بل دغه وخت ها کیمرا کوم ځر سانس کا دا دې ملګرو د نن ورځې پروګرام چې سپانسر کړی دی هغه هیڅ کله خوري او همداسي بي بي هوا خورځي مې د استرالیا څخه څه کړی دی چیلنج کړی دی البته سور ته وای سپانسر کړی دی ته ملګرو به یو کې لوکو چې ځنو ته خو نه ولاړلو په خیر چې بیا د خیر وخت لایټینګ مایټینګ ټول سیستم سره برابر دی بیا به ان شاء الله تعالی کوشش وکړو سمو ول ول بحرینان ته اجازه ستاده ورځي اوکه او موږ تاسو شهر خلکو ته اجازه نه تر افور سم ته کار څه کوي سره خلاص د ورځي نه ستې اجازه نورمال سیدی بالا مشکل نسته دې ملامت نه دي خو کورونا مال میږي څه کوي برس په جیب کې ګرځي او نو څنګه که وزیر ولا زه وزګه سم بسم الله الرحمن الرحیم ګورو وګوري راسي د پسو باز نو ګورو وګوري منګر در په تا کاج پس سونه چې بيجه په په یو هم نو وړو تا ګوري اخیر وس دا ار او راس بس د هغه طرف ته چالت شخوند کی بیا دې خلانو بیا داس پس زی کورو ته وګوري ار یو څور ته وای ځان ده شه خیر بداره دغه تمال میږي وروره جانه ها دا څنګه غټ شپه وروره دا پس نه خوراک ډیر کوم ها خوراک ډیر کوم السلام علیکم سړی مسه څنګه شه په خیر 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 په خیر اس خیر په خیر دې ژوند زګي په خیر په خیر اس خیر څه اس کا ور څه دونه غټه والله خو استغه اصل کې دا غالبه لوم ډیر خرمه او دا ام سره ډیر علی کلرما او زه چې ما د علاقه پر علاقه باندې ما زه یو د نصرای جوړو ما تس رغل د کوم ځای سره است مش خو د شهر سره رغل شه د شهر سره رغل است د شهر د کوم ځای سره رغل د شهر د ما بین سره رغل دی اوس څه کوي سره رغل اپسونه ستاجو یا اپسونه زما نه دی او مزرانه وسلې انجنیرام وسلې مار په ځای باندې د نصرای جوړ کما شه وکه اخ ته و غزا څه خطر روان څه زو ګرم چې سونم زکه دلته دی خواته لري دا تقریبا زیات کم پکښه یار څو جری بم زکه ده دا څنګه تکه تا تا دغه موږ د واغلا صدقه تک وو موږ کوم خلکو ته نه معلوم پر اړه خبر جن را غورځي السلام علیکم بخیر خیر تم د دې سره غلی وروره یا زه وازم څه څه کار کوي تا نه خرڅه دا بسنه د دغه زما د کښنی کښنی دغه دی اولادو دي دغه نه زم کښنی زوی دی وینه او دا بسنه چې دا بسنه زما دی او بلې خو نو څه په کو دغه د خوري شپې طرف طرف مولا ډیر خوښ طرف طرف مولا ډیر خوښ دی وایي وستلای سه
يا أزغستي خو ناسهم خير خو نبي أم فرمان كي عندها شادة بدت على وان سماع لا مو شادة لا ربعن يرى ها نبلا تنسر أبوه كمان سيسو لا لا ها أتن زي قداد دا وې داس کوش کوش تاکي دی لکه څنګه چې کس و دې دا غس چې دا جګ جګ خلک بیا دا سې پښې وږي اوکه البته کندغان نه کچی دا کندغان به چی شي دا پښې نو یو زمزمہ خوم را تکوا زمزمہ اوا په بلوڅ کې په بلوڅ بلوڅ کې نه چي نه سې دا څه سره کوم زمزمہ غواړی غره کوم زمزمہ غواړی ولژن کې आवाज واړو وشه आवाज آزاد او غزا سره رئیس شخوند ور زمزمہ وک سر دي خلاصو وس شروع وکم همجه اورنو څوار لسمې سپور مې بیا دې کړې شپول دی څوار لسمې سپور مې بیا دې کړې شپول دی زغم په غاړه جې زما د قتل سور دی زغم په غاړه جې زما د قتل سور دی څوار لسمې سپور مې بیا دې کړې شپول دی څوار لسمې سپور مې بیا دې کړې شپول دی زغم په غاړه جې زما د قتل سور دی زغم په غاړه جې زما د قتل سور دی جنازې ته به مې نوي ځوانان راشي جنازې ته به مې نوي ځوانان راشي جنازې ته به مې نوي ځوانان راشي سور دی غم په غاړه جې زما د قتل سور دی رازا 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 ناریکا ټپې ناریکا رازا تور جان وروره ټپې ناریکا تور جان وروره ټپې دا به خدرون دی ابه اوس کوم کار خو ټپې څو غزلې وای ولا مغزره وچکی غړې خو صحیح راک بیا به له خیره سره نور پروګرام مخته وړو بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاسې له د جوړ اوسئ خوشحاله اوسئ علمات کاکو بس هغه څور ته وایي مازګری دی هندوانه له خیره سره څه کوي هندوانه سره پرې کوي علما ده ژر سه ورور د کل نه وخته کېږي نو دا نه پاسه څنګه ده بیخی توازی خوان رو گرم سامه دو گرم شده باز خونه توده ده داره که نمال میره سر داشت لراش باید مرد که اولی مرد اوله ماما نماز کردیا
نماز پڑھا نماز پڑھا ابھی ترجان ترجان نماز پڑھ رہا ہے اس ترجان خیر سلمنز کی ملگرو دا پر لائر رہ چھرے دلے و کاتن پلم مرانی والگردم دا غجر آباس دا وجہ نور پلم دا غجر شا و کاتن پلم مرانی والا پلم والا دا شخوان کی صدر تو پریمو بلا یو گرنگی چی یو بیا پلمی او پاتسو او دا دام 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 میلما ترا ولی جنو میلما خورا کئی ودی داش ناسی خو خورا و رو را وہ پدا میلما با کلو نو کو یو دانا کل پاتا دی آغا با وکو مرد پتسلو رو کس مرد با تماشا چانیو تس با تماشا چانیو ماو نکبلا جانیو او نصیب لاو ماما تو ملګرو دا د پلم مندی کې بيخي کښنې دي خو اوس یخ دی او خو یخ هم راچول ته ځانه شر کېل بکې ورور اندوانه څه وس کېل کو و خیر صدری ورته وکړم اباله و نو صدری وکړ کله به دغه کو زه ما زبا اوغه بشا اوغه ما یو یو پشاکی بل بل پشا زبا دای پشاکه ما ماما ماما کو پښتو نه یاتی یاد نه پسیب کو اپس اردو جانتا ما کم کم می پامم او کم کم سر سر او صدری نکالو نکالو ایتو میمانه میمانو میمان کا بات ہے طرف ماشاءاللہ دوسرا ہوا ہے اس کی مہمانی کا دوسرا دن ہے اس کا یہ بھی تو ہمارا کارمند ہے ہمارا ترجمان بھائی ہے اردو میں نو دس بو کو سر اخلاص تمام مانن پر زان سبلا و ایک مطلب دغاڑ کا یا ترجمان دغاڑ کا ش خو اسیت سیتا پپایا زمین پا وین سراسی نو کم یو ولار سے ترجمان کم یو پشکا یو پشاک بل بل پشاک واره تور جان بس مارا پشاک دای در توای د کلم د تور وشه پشاک ته مارا پشاک وای کی تور جان بل کا مامه اچھی شو وک ها دای پشاک دای پشاک دغه نه د کړي نه جی ته وای ته مارا پشاک دغه حکمت لا بده نسب له پشاک او یا سن سیدی و نه نشانش ترجانم بچی ترجانم دی ترجانم راست ترجانم کی دنگار دی در ماما ها سو او دا ورور دی نری نه دی پجوند کار نه کی اما ای کال تا وتاړی نه غادي نو دا خدا شولر ور زای برس من راز من نه بس تا لا را دا شوکی دا غرا و ورا چوکې کوم څه نه وځه غوې ما استاد یعنی ما نه ما ته ځان سره کوم ته ما وې څه تا ما غو پرنده سره وې څه ما تا نه لیو ملګرو ځان سره ریډي کې به تر ازو شپه بندول نستا ها ځا سې نه څه شکه یو ور جان څه ورتلې وا شا شاګر وا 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 ودا ور جان وا ودا وا سم دې در تړم سې ولاسته راس په شهر اپور د کدلته د یو واپس دوه لپسې دا شهر ان جديسه دا غري بس بس ته ګول یو پښو یو بلاس یو پښو لاس ها بس تا کو الو ولاسه بس تا کو پلان ته بس یو پښو لاس و ام نه دي ترون نه نه مل ما دي ورور په دې ګيم ګيم د تاتر وسه نه کړی د ولاړه کا هغه پرې نه دی برا ولا خته شو ما هغه په پښتو نه پښتو نه پېژ ورور دا ولا اے نصیب لا سید و ام نه دي نه دي نه خان دي مست په شاکه کښه نه ولاسه هلا راسه ولا دا بلار مرمان دا لا سمه او ستو تا داس کې خبي مونږ ورو په دې اړه وایي دا څه دې بس تاسو باندې ولې جوړ کېو بد عالی شي
او تورجان امش کی دوره خوردین دا دو دانه من نه تر بستکو خو چشه تورجان بیخن چشه بس سام یاد دغه کور ور سم شه شه دا تخته کد ابشه دوری جباره بیا غوټه جی غوټه بیا تړې دلې نی په سپتم ټوټر سچې او جزا څه واس کنه دا برکه مې چونه ډیر نه پر مده څه پات ولار څه خو پخته څه کوما کور سره وکنه دلته وسه چې پاره هغه وکا اه کار صاحب ولار څه دغه نو هغه ته بیل چې را جوړ ک بیل چې من را دوری ولار څه خو وکه مې سره چات کوي مې کوم غلط ځای بس تکړې مې کوم مې دا څوک مو ویو ځمانه څوک مو نه ویو خو ما اوس تا داس مام ځکه لنج کړی ده ته زما د مرګ جوړې دلې جو اشل کال کې دې زما مام ځکه خوري دا سره و او نن ورځ سر د قدرت راغلم نو بل دا دې د تم خیر پېښې ماتم ټلیفون نو صدرې شان ګرځد دا فقش جنگ دی نو دا خدای شان وکړ جوړته و نه دا شان و صدرې و خالي دا ټلیفون بټوای اه ما دا ټلیفون بټوای دی هغه سکیږي په زما دات کبل کم کی و دا شان ها خو دلته د مانا ګوره دای ست تم تخته کیج نه دی بله د تور جوړه کړه داسما داسما بله د تور جوړه کړه دا بار بار روانه چوي یار بار ول جوړه چې تزما تی چکه چا تزما پجران د ورن نه کړی چې وای سید دا دا غنی کې بس دا دا بس ته دی دا که تاسو ما دا شل کال کې رښت تاسو ما سره بدمش ار ما نادر ته کې ول بم زادر کوم ول بم خلاصې مګ غټه بم مو جو په اخر کې وخه یا یا ته دا یا ته دا وای دا ډېر ته ول نو مسلمان یې مله راکې ګورځر دندم ځکه ته د پسونه مراړو مراړو ته بیا راوړم چی شم دم ځکه ستاده وسم ورما استاد وسم ما استاد را ته ما ولاړ کمنه د غټه را پورته کس پنځر پنځر خانګي د غټه را پورته الله خدای الله دم ځکه چې سړی داسما ما پیسې خو نه ته موږ ولاړ ک دا غته بل دم ځکه خوایش لري اغه دا خلک ای ول بیا شرات کې دل زما زر ولاړ سم ته دغه نه ته را ځه وسه ما او تجربه کو زما زر ولاړ سه امي امي لا مې دا شي ګرنګي چې خاص دې دا چاته وړي دا ما دوه ټکان کرا واسه دا غلط سودا چ کول نو دا ګرنګي دې اخ دم سپریز نه وکړه او موږ هم نازک لمباوم لرو په اخر څه صدا غټه او جره ولاړ سه پریږدم جن نه په دې نه خپل سي رښتیا ځانګه چولي خبرو نه سره خلاص یو خبرو جن نه پریږدم موږ کو یانو موږ ما نه د بار په لاس کې دو موږ سات نه دي اې دا کښ نه پټوي څه کا غټ پټو د کوم نصیب لا په جواب بار لا سن وو تړم څه په وو خو څه نه واړه ولا سن نه په څه مری ویغم ولا ته پوج اه دا کېل خو دا چاله تا د پاره کوي دا لږه ټانک دا را کوم کې ور څو موږ پور دا په دا واخه ما دا واه و استاد سره جوړ شو ته ور کې کېل کې خل چې راځي ته دا غوان کې تا وی چات کا و ستاره پاره ول خورو ستاره پاره ول خورو څنګه وکړو دونه ټینګه ماتړه نو راز مده چې ټینګه ته یا دال ما نه نه کې ته تور جانا خو څه کولا زات کو زات کو از ما کولا یا انا کا شولا سم خو دا کی ما دو بس شور بوت ارا بور کنه چې څوک سر جوړ چې کړو اے اما یک پر ما یک غاړه را خوښ کړه دا بولا چې څوک ما یک سم دا ستاک غاړه پر خوښ درو لا كان لاس مدل دي ستلي ول ما لاس هو بس سم سم زريج نزريج ما دا هو دريج يا غس ولا كان هو دا سر اپورت ودا ودا دا مايك بس تاكي ارب الورد بس تا وز دا خلق نري لكي ما دك خپل ناس يا دا خلق من ادري لكي لاكي في دمور لكي لاكي
ما ور لکه یا یا بچو دا غسه ما ودې سره معلوم ما ور لکه وا وا یا زه ته دم زکه پلا وګور خرازه دا بل زکه لنجکه ام ام دغه که تا ته ژاکه وي تا ول ما دا دا چا دا دم زکه دا زکه دا زما دا دم تا چا کواله لري او خو جل ما دا کواله کواله چا دا دا کواله تا دا میدان ده ستا دا میدان ده ولا خبري ماكو ما هو دا خبري تخبل ولا كوا لا شاته ولا دا شاته ولا دا ستانزا كذا هو دا شاده تقول اذا بل مزه انا هو كما دا ستانزا كما دا ستانزا ولا ستانزا ولا لا شو ولا ما هو نوسكار دا بل مزه هو فرداك ولا ولا کواله لرم ورور وته وته کواله لره ته سرهم په خکا ولا یا مننه لا دا بل پرم ځکونه کې غنه ما کړه وا ما نه دلنج کړه سم ځکه وا دا ای اجساس اجساس ما څه کوم ماشټر سو پلا وا دا روسي چم ځکم لنج کړه یا ته دا بل پرم ځکه دا داوا ولې کړه کله مو وکړه داوا ما نه او تا به چې ما پرم ځکه داوا کړی کینې نه کړه دور تا راست چشته سوالتم ابل راز ګور بزار راول ما ځغنه د فکر راول او سلام لازم مرد تا تیس ولې نه مسلمان یې ولې نه مسلمان ولې نه مسلمان تاسو نه پوهه مته ولې نه مسلمان مسلمان زه د کلاکې په وخت نه د خو و دا کلاک سلام ما یې پاتې کلاک سلام ما دک شنو ما دک ماما را بشاکی ماما داس ماما تا خو نه وام زه خو دایم بابا کم کیم نویز دا او لاګه بشاچره ولا سپسا نیک من سمونه زه خو انا جراتي ما غستړی کیج نو کشن کشن دغه ما پر ریسا ما ولا کم دا وړو احساس نه خوږیږي احساس خوږیږي ور دایو یا فخدای کوم څنګه ولا ته درونی په تاو پیدا ها یې کوم لا به گیجه دا بل مزکی لاندې کوي نو بارو او واکن ما ته ګورو تر ولاړسه سی وځه تر ولاړسه وځه در ولاړې کاریسا چې صاحب راسه هغه یو پخښ کړو خ درون مینه کیسه په کوټه یې نه نه کاش ما دا درون دی مان ما به شي اسن ولا ولار سلام لا کوت بم در وکړه مام لا یان را وسستا دا ویته راج وسته وان ته څنګه سایا سره نه جو ولې سایا ته وکتل نه جو دغه ته وکتل تر ولا څه ته جره ولا څه زما په کار پرچم څه که زستا سره نه معلومم تر ازه سړک ته حساب نه ما شاد کښې نه حساب وس و خو دای په زه پر بیا باندې سره معلومم په څه که زنه کوم در دا څو نه لند دی دا حساب ولا خدا ته کوم لا لا څه کوښښ واخلم نه کوم ورکه سونه جلال ورکه مو زاد نه زوکی ته زمج زمج همکاران زمج د شو همکاران او چې دغه سیمانه سم ژوند نه کوي یا مو و تاکیک شو بیا ته ولې دونه سوس چټړې څنګه یا یا څنګه که خطا کړې زما په رب سره شو چې تا واړو دا غوټه دا سی واړو اړه و ما څه کوچې یو ما ته دا سی واړو دا ما د خمان د ته ته راپښه دا سی ما الله خو ونه وای ته ونه کوم دا غرو دا واړو ولا سونه رضا را واړو ولا رضا سلام شرر وته ډاکټر جان نه وخت دی مر لوي جو ډاکټر جان مر لوي راځه به شکل نه نه غواړي غوښته زه څه حالت څه وخت چې راغو کولی ما په خدای هغه ما چول دغه سیمه ما نه ما چول څو نه ګډوین به شي د سپک شو وس دا جب څه ستړي کې و ان ستړي زما هغه ما دا ور دي تاسو هغه و زه سموم دا غته دا غزما دا غته دا غزما چر سره کې مدر ملامه چې مغرور په ځای کې ولا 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 ريګ يو شاد از مام زکه جن ولا نه نجد چان سای تو ته وکړه د باغ ته جب زیاره لکه تا دا پلان ته پورته کړل جب زیاره دا پلان د خو سره یا کړل دي
دا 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 لا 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 اسو لاړه جا ما هم بخښلې دا پلانګر ما دې پر افسر شو چې بیا و بخښ واخه مې ما وایي دا وستا چې په شاکړ و والله یا دا غي دا خراب تړلې و دا سستان جدا دام ځان ته ټینګان یا یا بس دا بالا یا بالا دا غوند سوله بس دا وک بالا سوله دا بیا بل وخت ما وتا ګور اول غوټه چې سمو وا اول غوټه دا اوله خور بسم الله الرحمن الرحیم ګرو نو زاک شې نه نو هغه زنګ راوالی وای د لیک په شوټینګ کې اخته ما ولیا په الحال په شوټینګ کې اخته ما نو هغه د چا پر چا باندې په تاسو کې ول چا ډیر خور تا نه دی خورل تا چې شی ول خورل چې تا ډیر ول خورل دا څه سو نو محمد نه پر ډیر ول خور ما ډیر خو ما خور نه بل چا خور حکمت لا ډیر ول خورل او تورجان وینس دا مې کوی څه ما څنګه کوړم ما څنګه دا کېږي ته وکی څنګه کېږي وکی دا و ما به هوا و الخرزی می سید ما دغه په دغه جکسون تور توګه نماز خلی ستا ول تل دار کنه خاصه دار کم دغه غوړی زو ورته جکسون په پله نو چل زنه ته وینه خچه خو نه پرې شو ول دوه په دې نه پرې شو ول کنه زما مخ په سره نه سپخه تل خو دا دا کم کله غوسی نه ده کله وسی دا شاده خوړه بالا ونه دا ارکان کار دی دا خطر ته ډیر خطر دی شخر ها ولا سي كيت بتر غور شهر سيدون ديال جام بوليس دا بچا وين اورور فكر كرا تشكا تشكا دا يا غي برا غور زعما برا خبر مرا غور يا غي يا غي ندي باغي يا غي باغي باغي خو غي تش بني خطر دا يا غي دي باغي پتاك دي داي داي دې نه ته دې دې موږ احمد نه دي یو مشکل لا دي او دې په مشر دې به مسخره مې پر کړو هغه وای مننه د اولو سره یو جهان صحیح نه اخیره کې اپی صاحب وره اپی صاحب دغه هغه دغه خوراک یا غینام به سره زور
راځه خیر اوسې ملګرو دغه 15000 افغانۍ فوزی خور او همداسي به هوا خور زمې ته چیلنج لپاره راستویلې وې چې مثلا کارمندان به څه وسی دغه سړی ورزش هم دی دغه چلزنو ته جوړ کیږي بانه لپاره دی وای ورکه چې خو یو جو وګټي یو جو باید نو تقریبا 2000 افغانۍ مصرف سولې یو 1500 متیلو راچول د یو زور افغانو تقریبا د سامان سو 2500 افغانۍ هغه انرژي اني ونګاله او بو داشن سو 2500 افغانۍ دغه پلام کاټن دغه 2500 افغانۍ پاته دی په 2500 افغانۍ کې حکمت لجن د 500 واخه او تورجان د 500 واخله او پاته سو اپیسه او پاته سو نسبلا او ولی ماده تاسو 2500 افغانۍ تاسو ته ورسېدلې و سدای ته 1500 افغانۍ کېږه و تاسو به سدای راټول کړئ 2500 و ته ورکړئ 2500 بل ته ورکړئ دواړه ستور صحیح دی ځکه د غونډه پاته ولې په دې خاطر باندې دا په دې خاطر تاسو دا کېل وکړئ دریم پرملا باندې خوړل نو یو ملامی د تکش نه ده اوس ملامی د تکش نه ستا تا چیرې خوړل د تازه نه ولم وروره هغه زما وجود سر در په ځو وای وای شخر ملګرو په الحال همدومره و د لوب او د پروګرام همدومره و زو دفتر ته ځکه چې میلمانه را تراغلی دي نو باقي حساب حال تکو غبل ماما چې مې دی سر خلاصو د کوم یو چې د واده باز شروع دي د واده خبري شروع دي نن هلته په دفتر کې یو څه اشپزي وه د فید احمد نو دی مې هغه اشپزي ته ورپرېښوئ ما ویل ته څه وکړه د اشپزي و ترتیب سره وکړه ځکه چې کوشش کوم د اشپزي په تا باندې زده کړم نو دی مې هلته پرېښوئ موږ دلته پروګرام ته راغلو زه دغه لپاره هم پوځي خور کوي یو ګفټ رسول دي هغه ګفټ به څه کوو ورته ورکوو راځي له خیر سره بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاس هیلې د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر وي او پاته سو هغه د چا خبره کمنټو باز ته شروع سو د کمنټو خبرونه ملګرو تاسو شست ننجه د خیره سره په خکړی دي د خیره دا دروین سبق شه ډیره ډیره کوه ایو بخښه السلام علیکم ستر مسرو له بخیر از خیرات جوړ راغی خیر وسه مخارش نن می د خیره بنجان در بخکړی مینه پالس بنجان واه واه لغه تک چې غله تک چې بخکړی چې کبل کم ولغه تک لغه تک جی نا څنګه چې کا شی دی تک څنګه چې خوړ بولانی بخکړی بولانی چې بولانی به څنګه شي هغه به د خپل مړه کوي وای او اوس کوي دا و ها وای دا بیا هغه ته اوس کوي په لام جوړ در غنده وسم راوړ ایوه دا دا نو سر جام نه خلاص و دا زر سر مخ خلاص شي صورت وا ور مې تنځه کاو دغه برادر مانا نیمه پارسی سو کاو بای او کا خوش مزه او واسته سم کرا کرا په اردو سر سر خلاصي جا په نام اردو چی است اسکو بوته سنتروزا په سنتروزا چی چی سنتروزا پاکستان کې سنتروزا په پاکستان دا مندی کې ولې دونه کښنی دي دا نو چوټه مندی کې چوټه میټه وته میټه خو سیس ما به پارسی کم کم یادارم پارسی یادارې ما یو سو رپته روی کابل تو به پاکستان رپچه و اردو یاد کجی ما به کابل جان پارسی را یاد کجی خو دری دری خو یہ کیا بول رہے ہم اس کا یہ بول رہے تم پاکستان میں بڑا کر کے اردو کو یاد کر دیا
بولایا کہ ہم نے زندگی کابل پر گزر گیا منتقا کابل پر زندگی کیا گردلہ کرتا دریا کر دیا چکر لگایا ہوا آپری آپ ہم کوشش کرو جو ہمارے ساتھ ہے تھوڑا تھوڑا پشتو بھی یاد کرو اردو بھی تو درست ہے پشتو تو ہم کو تھوڑا بہت سمجھ جاتا ہے یہ اور زبان میں بات میں کورنیجے کرتا ہے یہ اور زبان میں بات کرتا تھا اس وجہ سے یہ فارسی فارسی جو ایرانی زبان ہے دری جو ہے ہمارا افغانی دری پشتو ہمارا افغانی زبان ہے فارسی اصلی فارسی ایرانی ہے ماما سم دم سڑے سر اخلاص و اسنو سنگ کار صاحب خراب صحیح ہے صحیح ہے بھائی جان پرارا خبر بنا رہا غرض ہے تھور جان خبر تول دون دی رکشن سے سام دم سړی دی ماما ترشه څنګه ورځ په خیر سو او خیر په نصیب سره تاسو ته مونږ ډېر ښه جن چې کوم نن مونږ به ولې مرل د اشپزي به څه تر یا ولا په اشپزي کې ولا سر دغه د شګزا ما غزان هم سرګر سره ولاړه نو اوس ته جګونه مې ګونه راوړې ولا د اشپزي دا ورو سره راوړو څه پاتې دي نورم پاتې دي وو وکه د دوه ځمې مسیایې دوه ځګه غو وسو نه غشپس کا کور غل دي بل د شپس کا کور سره مرخته یې میزه میزه ما زه شو دي بس چخته پر خبره مره غورز ا ملګرو زما د خورکی له طرفه دا گیفت را رسیدلې دي تحفه د جرمني څخه او پاته سو د بزو ګورم چې دا مثلا څه دي ها دا چیش چی ولا دغه دغه ګولی نه د ګرمۍ دوا جوشي دا مثلا یا او دوا درې څلور پنځه شپږ شپږ جوشي ګولی دي جوشي د کچی شي د ګرمۍ دوا د خاص لیمبو مرټه منا سر خلاصو کل لوکس شي دي دا د خیر ورک دا ساده پر له دا رسول د فشار د پر دستاب شي چې دې نه کړل دا ګوره دا ما مات شوی و درې ژوا دي که خو درې نو شوی زما د پر خدال ته مینا پال پر نیوشته کړی دي و چی شته ته تورجان شو کړ سر نیوشته دي ته یو یو خالي واز مینا پال پر نیوشته دا بل وی نه و بل کما دین او ته سره زوم کې کما دي ته وینسته هیڅ چي نهسته ستا بل بغل کې سر نیوشته دي وره ته بس هیڅ وای هر خبر مره غورزه پر خبر مره غورزه شه خیر سیدی مشکل نسته سر اخلاص ار څوک کولای شي چې یو ځکه و دا نه مثلا د لپ دفتر کې پریږدو یو مې اش مې ان شاء الله تعالی بسیر او او پاته سو وځي شو دا بل جیت کو یې نیو او عام ته چی شته بل جیت کو یې نیو او عام ته اوس اخو تک شه دا جیک کو یانی وو السلام علیکم ګور په خیر اس کی راتنی په جیک کو یانی وو او امر مرتوس ونه او سمرا واخس اردو بو اے ماما جیک کو یانی او امی خورم چاول کار او او چاول په جیک چاول می خورم او امی خورم زما می خورم ما را او امی خورم خوراک می خورم چه خوان ګوره اپ کاو من نه نوشی جنگ من نه نصد از شایستو اخلاق سم شخیر کویه نمی خوره او واه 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 ده چشتی صوب ده آقا سو توایی ملگرو جیلی ده او چې دا به خې ډیر دی ماشاءالله دا یو دا دوا دا درې دا څلور وا به شک خورکی څنګه زه در باندې ګران یم دا را خورته دا د مې کور کده چې شپه اگر دا جلی راست ولې سر خلاص واه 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 دا بلک تیم پیدا کړه به خیر جی ماشاءالله ماشاءالله اوه دا اخوند ورشان است ولی جی او دا خالی څنګه چې دا شی جی ولی واده است یا دلته کاغذ پر نوشته دی دا پاور بانک دی زه ګورم چې دا د چا لپاره جی کاغذ هم پر نوشته دی
ستانوم دی یانو دا خو چا ډیر کار کوي د ټلیفون ډیر زوی دا غسه خل او دا چانوم دی والله کدا دا چې کوم برکشل دی ها یا یا دا ولاکه چې چیشه پر لیکل دي یا دا کور ولاکه نمن میر چیش دي جی ای ایچ پر دې پر ویلی ما به خدمه پایرسی یز دته موږ کو وزن دي چانس ما دي یا نه دي نه سړی دې جنم کارسا کما دی کیو وی ار کاری صاحب بنی وای صاحب ما تا په یمې دی وتا سر ته په غب سیګر شل دا چالي او وا دا دی بل شیر استه ولې دی د خیر سره هډفون مثلا ګوشه کې دی د غوژو ګوشه کې دی جی کی خو نه د چانوم نه دی کلی دا نو مانم دار از ماجه ما ته مانم ا دادی بل پاور بانګم دی فور ایفون لازر ایمیچ فور بینگ دی یا پر جیم نوم ندی لی کلی زشان دامز ما دی چند ما نوشتا جا غی ما بخیز مرج جی والا که نپویجم بیا با غور توی چی دار چای جی خیر بلاد شیل نست خالی کسوانه دا شخیر دیر زیاد همانان کنم تشکر خور کهی بس حالا دی آسور تو ای وزن در که منان کوفتال گیب سخه سخه دیگه شان رو از چه زیست شان سیم تو وادی کوه داری جن تا با ورسه خبرم مرا خواهد شه وقت مزمه از خبرشی شه دیگه من نمان نوشته دسته پر جن ما نه نوشته داس ماجه شنو پر جی خوم نه نوشته پر جن می نه پال نوشته دی خو نه پای شو شان چې جی مشتاق پی دا شان هغه مشتاق هغه ګولې چې جی اچ نوشته دی ور وزو د یاران سره فشار کې ته مشتاق اخو دا به په موټر کې شیر دم سیدی سیدی اسوی په موټر کې چې وایي دا شو نه کې چې وا دا هغه می خوښ چې دا نور لار ته لولا کوي چشه یا خو خبر نه ده تورجان شان مز غلوی وادي کماز و درېژ ورور دا یو په ګور سره وبش هو دا خو نو د څه نه چې بالا به نه تخت دا چې کرا کرا راوزو ما به در وبش سو کې ولې ما ده تو خو دا شو موره چې ور وای وبش دا ګور ته ما سبا دا خلچه و یشل کی خلچه ما به شه خلچه په چا به شه او خلچه خو په چا نه به شه او که خلچه په خلطه په دوه دوه کسانو به شه اوسې کې دا ګور دا چې په دغه و چلند سره وای و دا نه یو چې کا شی دی دا جلی دا وڅه ته نه تر جان اخلي دي یې سره نه دي دا ګر ساتو په تاسو ته شی دی اخ سي زما خپل څه دی نو وسه دا چې منا لاس کس چې دوی دوی دا نه منا ورسي ځای و دا دغه څور ته وای دا ستاو دا په حساب دا وخت دا ورک مه شروع واستاو دا پیساب ده او دغه خلاص چې ده ها یو دې کا ودرې ژغور ده جلیل استا حکمت الله او د نور احمد داس په درو سر د بالا وسله سره و بشي او هغه شي خلاص ده او ولی محمد کاکو دا ستاو د دغه امامه چوهه تور دوی سر خلاص کړه ورته ستاو ده د سر دا ستاو ده د اپ اور اپ کی هه چیشتی؟ تا دیدا چاکلی؟ وای تو خو به کورت نه ولا خسر بیا بشی. آر دا چاکلی چی دا؟ وای دیدا یان مزه نه چاکلی. سس چاکلی نه. او تور جان دا ستاو دا ماما دا. دا تاو ماما تاو دې سره و بشی. دوه ورونه ته بده. فلا ترا کی چې تور جان باندې پردو راځي کی.
امینه پاسه د دې دوه ورونه به سره شریک کړو او پاتاسو دا یو د انسان لجان یو اسما خلاص موږ در بخښې جوړو ای وایز ما وایز تا وایز ما زم ما دا غږ پرې شو ما دې نه کوم ما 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 ته وایې بین صافي مو سره کو دا غې ودان نه بوتل شو ایو دنیا بزام دا غې ودان نه درکم دا ما ما دا اول غرزه دا غوانه ما تم رازه بوله زوره مې نه زول نه ولې مناس نه زول نو دریجه اس نو پچا مې رسه ها دغه ما د اړیو زوریاچه او دا دغه شکار په وکړه دا غریب الله څنګه کار دا به اوس کوم کار دی وانه دا ستاو د ولې مات به شي څه جنجال زوریات نه سن غواړي دا ګرد په موټر کې کښېږه سر دې خلاصو بس هر وخت چې تیر شوس د انرژي پر ځای دغه شي خلاص دم زه نه وړم سینه نه پاسه یو پلادر ټوله ول دغه رستا دي ښه چې دلته موږ با سر دغه کې دویم یو نه مات راکم نه پاسه ما د سنه دی وته ویلې ما یو نه مات راکم ما زه به دلته موټر کې ښه ده منو زه په دغه یاران زه په تخره ما دغه مشتي انډوالان د خبرې اوري او واوري دل ما ته راکم نه زه په موټر کې ځم ښه صحیح خبره پوره بدن دې خورکی سخته پاک ځوانه دې ته وزنه ورکی دغه موږ یاد خدای دې پیا موږ پیا دې خدای دې ډیر زیاته مننه کو بس اجانی بی بی رزما خور ل جرمنی څخه رزما خور بس هم دغه گیفت سره تراسته ولی ډیر زیاته مننه کو هم دا سي د سردار محمد جان صاحب هم نړي مننه کو الله دې خوشحال لري الله دې آباد لري بس سردار محمد چکل راتلی دا شعر تراوي ډیر مننه رزما خور دا شان موټر ته ورسو و دا دی باغ موټر ته ورسې دا چې کوي الته ګور دی خو به حسابون ورته شروع کړ سره به شي مال د دې سر نو شي جان کوي یا وای وای تون وس په نو ته دا سر څنګه پور خلاصه ما ما ته دا دند وای نه دا و زه ورته ځدم چې جپ یو دوه دې بیا په اردو ما ته زه پاج او اتن لاس یوولس منه پښتو نه پېژنې یو دوه درې څلور سيدي وا شپږ اشا ما ته خدای دې کې چالي ما پر تاس کور دوه بشي کته ست چیر را لیدې زم پر ما بشي کیا ها ها دا خو نه غوښتم اول بس دا یو غږ اول ما یو ته نکرنس جاس تل چشتي زه بوم یو کوچنی شعر درته وایم وای چا چې وژلی وم هغوی هم راله سر ته ژړل زه داسې مړ وم چار چا مې و پر هر ته ژړل د رحمان وینا به هلته در په یاد سي چې یو غټ جوال ته مخ بل ته جشا سي خیر ته څه کوئ درلی تور جانه وای زما تور خلک او تور رنګونه خوښ شي زما تور خلک او تور رنګونه خوښ شي که بلال دی که کعبه ده او که شپه ده جزاک الله خیر جزاک الله یو دنه زما لپاره بولو وای عقل ما غواړه رحمانه بخ پر شه دی عقل ما غواړه رحمانه بخ پر شه دی عقل من د بختور غلامان دی په فلاسه خانو را چې غابونه را بي دا په حساب ته ورکه بخیر ته ته ګرمه و دا ګرمي کې هغه جنې جوړه دلی تور جان وای مغروره کېږه ما نجی جوړه دلی وای کله نفس زائقه الموت او دا غدي ملګرو شدې چې دا جمع یې چیر سو دا سره کمالو څه ګرمیانی به ستاسو د شایستو کمی ټوسه زه دونه خوشاله ما دونه خوشاله ما مقصد سستا کمنټونه نه جده دا غویش لوم بو غړف ځای نه نیسی زه که پکې سکی لانه يم دا ای به کچې ځای لانه نیسی دا خراب کمنټو والا دا توهین چکی
اشتا دا رسک روزی دا دیده لسوزه نده که دا دیده لسه وای مر بیدر دا اغا وجیلی وای دا چه دا لسه؟ دا کمیتو دا لسه ای واجه بشه ببرو تیجی شراو یو وای وای مثلا زه شونه گورم بل وای زه شونه گورم بل وای زه شونه گورم دا رسک و روزی دا لپکس لجلال حول جانبه دا اغا طرفه دا په دې نه د سر د خلاصو که ته ویډیو وګورې یا نه وګورې په دې هم ته مثلا ښه پوهېږې سر د خلاصو چې ویډیو وګورئ او پاتې شو موږ ته د دې سرچینې څخه یو عاید راځي ستاسو وطني مینه په ماتیږي او پاتې شو د دې ویډیو د لیدلو څخه موږ ته یو عاید راځي تاسو به په دې خاطر باندې مثلا دا ویډیو نه ګورئ ځکه وادی ته هغه څه ورته وایي یو ورځ کو روزي یو ډوډۍ مثلا د دا ویډیو د لیدلو څخه ورځي نه څه چې په دې نصیبه قسمت کې لیکل شوي یې هغه به رسېږي هغه به رسېږي سور مېږی نه دی سور مېږی لا هغه څه ورته وایي پروردګار لمر نشه وکړي چې سره مېږي ته لا هغه رسک روزي ور ونرسي موږ خو یې بیا نازولي بندګان یو نو موږ ته بیا ته والله که د ویډیو د طریقه څخه نه یې سر یې خلاصو الله پاک جل جلاله به د بله طرفه څخه یې رسک روزي زموږ په نصیبه قسمت کې مګر په ډبرې ماته کړه دا سورکې کوي مېږی پکښې کې وو د ډبرې په مابین کې شین بلګې په خوله کې وو شین بلګې د الله طرف څخه دغه رقم دي خپل نصیب خپل قسمت دی دا خپل مرغو غنی رپیر د خپل د نصیب خپل د قسمت په نتیریږي هر څه چې نو دا مې درته درته ویل ملګرو که تاسو ویډیو وګورئ او کینو وګورئ سر د خلاصون پروردګار دغه سترخان دغه ډوډۍ د پټاټې د بنجن هغه څورته وایي د غوښې یا وچه ډوډۍ دا رسېږي الله پاک جل جلاله رسوي یا په پور یا په هر رقم چې خو وږې تږې هیڅوک نه پاتېږي نه تاسې وږې تږې پاتېږئ او پاته شو نه موږ وږې پاتېږو نو هیله کوم د دې پر ځای چې تاسو موږ ته انرژي وبخښئ موږ هغه څه ورته وایي تشویق کوئ سپورټ مو کوئ مګر تاسو برعکس کار کوئ بېشکه وایي موږ د وفا په تمه ټول خلک ژوند د ملنګۍ چیرې وو اکثره خلک کمنټونه د غلط راته لیکي خیر ملګرو خو همه بده وي او د توهین مه کوئ او راغورځي مه دا تورجان خبره ده تورجانه بېخي راغورځي زه یې له داسې کړی یمه خیر اول د وار ورته وایم چې راغورځی به نه راغورځی به نه د بنجانو پر پلوه د وریجې پر پلوه دغه اتم رسېږي شکر چې چینه راکوي موږ ته ناس لاس کاسی او دغه دی کمنټو والا ته مې پیغام دی د هر چا کمنټ 50 لایک یو وړه کمنټ ویل کیږي او هغه خبره به منل کیږي انور پال توجه څنګه نصیب لا خبره چې خوښه ده ماما جانه ته دغه کښانه بس ته ماته من یو دوا درې څلور پنځه ته نه وې داستای نه و پنځه زره صحیح دی دا بس هغه څور ته وایي فوزي خور او بی بی هوا چې زما خور زه ده بس هغې درته راواستولې وایي دغه څکه سبا د خیره کور ته یا دوه لورکیانو ته چې مثلا یو شی مه یې واروسه د خلاص خدای دې بزونه ورکړي الله پاک دې ځان نه خپروي خدای دې د هغې دنیا پښوار ولې ملګرو ډېر مننه کوو د دې پروګرام له سپانسر څخه چا چې سپانسر کړی وو بس الله دې آباد لري الله دې خوشحال لري ملګرو بس په ډوډۍ باندې دعا کوو البته بسم الله کوو راځي د خیر ځان مو خالي دي خو لطفا توهین مه کوئ سي او پرون مینه در کوچ مال د شي ګډو لاس په لوبه د سن کار اره ولا بخښه کو اره ولا ارسل ته ها وخت را لو کني مال ولا شي مال لا د خوښ من بيجي ملګرو د خدای په امان سلام علي